بسم الله الرحمن الرحيم يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. سورۃ صاد نمبر 26. داؤد علیہ السلام اور سلمان علیہ السلام دا غی تذکرہ شروع ہوا. داؤد علیہ السلام واقعہ اول بیا اور پسې د سلیمان علیہ السلام تذکرہ کړي. د آیات مبارکہ نوئی اے داؤد ان جعلناک خلیفہ من تگرزولوی تابدار د اللہ مانا حاکم. تیرشوی آیاتن کی د داؤد علیہ السلام ابتلا داغی ذکر ہو. جو فیصلے پمینز د خلقو کی کوا اس دی زاوی اے داؤد منگرزولے ویتا خلیفتن فی الارض فیصلہ کون کے پزمکا. خلیفہ دو معنی یو اللہ تد تیرشو انبیاء علیہ السلام نائب گرزولے پدعوت الاللہ او پر رسالت د خلقو کے. دویم تعالی اللہ طاقت درکڑے دے چی احکام دا اللہ پزمکا باندے نافذ کئی. نو ان جعلناک خلیفتن فی الارض منگتا گرزول خلیفہ پزمکا. فاحکم نو پیسلے کوا بین الناس پمینز دا خلقو کے بالحق دا اللہ پا قانون سرا. فیصلہ چکے پمینز دا خلقو کے دا اللہ پا قانون فیصلہ کوا. بین الناس پمینز دا خلقو کے بالحق حق فیصلہ. امام ابو زرع دا یولوی امام دا محدثین و تیرشوے یو باچا ولید ابن عبد الملک دا دا بن امیہ باچا اور یوزل امام ابو زرع داغنا تپوس کو چې خلیفہ نبا اللہ تپوس کئی او کدا زکاو خو بدی ډیر خوشاله چې موږ د الله دین چلو. نو امام ابو زرع وتوی ک سورات وای نه نو جواب جواب درکم او توی تعالی امن د سره توام نه. نو امام ابو زرع باچا د بنو امیہ توی ویتلوی سڑے او کنا داؤد علیہ السلام او توینا داؤد علیہ السلام کو پیغمبر لوی سڑے. نوی داؤد علیہ السلام تا اللہ سوئی فاحکم بین الناس بالحق فیصلے کوا پمینز خلقو کے ولا تتبع الہوا او گرے تابداری دا خواہشوں نکے. خواہش پرستی اغیب سے بانزی پیغور اللہ پیغمبر تداوی داؤد علیہ السلام تا تازبا اللہ نوی جی پیسلی پہ انصاف کوا. یا داؤد اے داؤد علیہ السلام انا جعلنا کا خلیفہ من گرزول دے تالرا فیصلہ کون کے بالارض پزمکا. فاحکم بین الناس
فیصلے کوا فمیز خلقو کے بالحق دا اللہ فقانون ولا تتبغ الہوا او تابداری دا خواہش مکوا چاہ فیصلہ پرید او خواہش پس روان شی فیضلک عن سبیل اللہ گین خطاب کی تعالی وا بڑیدا خلقتا عن سبیل اللہ دا اللہ دلارنا ان الذین یقینا کسان یضلون عن سبیل اللہ چی آغای اوڑی دا اللہ دلارنا لهم غضاب شدید دیلر غضاب دے سخ یوم الحساب پرز دے حساب بما نسو تقدیم تاخیر دے پس اواب داغی چدائی بریخ دیو دے رز ملاقات لهم دی دبارا غضاب دے شدید سخ قلب یوم الحساب پرز دے حساب باندے ولی بما نسو پس اواب داغی چدائی دا اللہ احکام بیر کڑیو وما خلقنا السماء والارض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا وما خلقنا السماء الله وین دے پیدا کڑے منگ دا آسمان والارض ازمکا وما بینهما سجے پمیانز دے دوارو کی دی باطلا بے پائدے باطلا مانا عبس دا اللہ عبس خون دی پیدا کری کتوا چیارا دا آسمان او زمکا او دا سیزونا دا غرونا او دریابونا دا آسی چتا پیدا دی نا ذالک ظن الذین کفروا دا گمان دا کسانو دے چاگا کافر دی کافر وی دا بس اسے پیدا دی آسمان او زمکا فویل للذین کفروا نولاکت دے دپار دا کسانو چے کافر دی من النار اے دوجد اورنا تاہو تبا دی بیا من النار منا دوجد اورنا ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض ام نجعل المتقین کالفجار ام نجعل الذین اللہ وی آیا گرزو منگ آکسانو لرا چی ایمان راوڑے دے او آمال نکڑی دی کل مفسدین پشاند فسادیانو پی الارض بزمکا ام نجعل المتقین اللہ وی آیا گرزو منگا متقیان کل فجار پشاند بدکارو نانا دا چرے نشکے دے یو سڑے پسادی دے او بل سڑے اصلاحی دے مسلح دے دوڑا برابر ندی یو روان کار دے او بل اصلاح کون کے دے یو دا اللہ خلاف دے او بل دا اللہ تابدار دے یو شیطان بزر روان دے او بل رحمان بزر روان دے دے دوڑا گرے برابر ندی دوڑا کے فرق دے یو سڑے موزاو دس کئی او پرزگار دے او بل سڑے اڑو موزاو دس کئی نا دا دوڑا یو شان دی یو مرا ٹوڑی او خیو شان دی لکہ یو شان خون دی خواہ اب نجعل المتقین اللہ وی آیا گرزو منگا متقیان کل فجار پشاند بدکارو نانا دا یو شان ندی کتاب انزلناہ الیکا مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب کتاب اللہ وی دا یو عظیم کتاب دے انزلناہو الیکا حبیب منگ تات نازل کرے دے مبارکن دا برکت نڈک کتاب دے مبارکن مانا دا خیر کتاب دے لیدبرو دا بارر دے جتا سو سوچو گئی ہاو فکرو گئی بدے کتاب کے لیدبرو مانا چے سوچو گئی تاسو بدے کتاب کے ولیتذکر اولو الالباب او دا بارر دے چے نصیحت قبول کے اولو الالباب و خالص عقلن والا انزلناہو منگ نازل کر دے حبیبا الیکا تاتا مرا لے گلے دے مبارکن مانا دا برکت نڈک کتاب دے دا اللہ کتاب دا برکتن کتاب دے اللہ کتاب بس دکے او بیا علم حاصل کا بیا باغی باندے عمل کوا
امام قرطبی دې ځای لیکلي دي آیات دلان دې صفحه 152 میں باندې وی واجب دی په خلق باندې چاوي د قران کریم هغه مانو زدکی او بیا پاغي باندې عمل وکړي او تفسیر مدارک خو بیا بهترین باس کړي ردی ځای زکا یو حرف کې الله سری یو حرف کې برکات دي تا الف اوه نو لس نیکای په ملاويږي او الف لام میم چې دی اوه نو دیرش نیکای ته ملاويږي دې ته برکات وي د برکات نډک ته کنه مبارکون مانا د برکت کتاب دے اے د خیر کتاب دے اے د فائدو کتاب دے یو حرف کی فائدہ دا زد کو نستا فائدہ دا عمل پیو کو نستا فائدہ دا بل تا دیو کو ندا نستا فائدہ دا اب بل تا خی دا ټول استا فائدی دی کلا او دا قرآن د عبادات و مجموعہ دا عبادات مجموعہ دا ګور دا قرآن د عبادت مجموعہ د څنګه چې تو د ګورې ندا دا استاد سترګو عبادت ته او چې سوچ کې نو دا استاد دماغ عبادت ته او چې وایې نو دا استاد جب عبادت ته او چې اورې نو دا استاد وګون عبادت ته او چې ګوت ګرځې نو دا استاد ګوت عبادت ته او چې بیا راځي ولا نو دا استاد خو عبادت ته او کلیکل کې نو دا د مالی عبادت ته بال پین دی اغسطه دی کنه اعداد مائے دا تمام عبادتون مجموعہ دا قرآن کریم لیدبروا آیاتی ولیتذکرا لیدبروا مانا قوت علمی تا اشارہ ولیتذکرا او قوت عملی تا اشارہ قوت عملی تا اشارہ لیدبروا آیاتی ولیتذکرا او دا پارا دی چی نصیحت قبول کی سو قلل اولو الالباب او خالص اقلن والا با دین نصیحت تخری ووہبنا لداود سلیمان نعم العبد انہو اواب بیا واقعہ ذکر کئی چا داود علیہ السلام دزوی سلیمان علیہ السلام گورا دے دائنا داود علیہ السلام گھڑ زامنو ذکر د سلیمان علیہ السلام کئی ذکر د سلیمان علیہ السلام یو نعم العبد ډیر خبنداو او دیم انه اواب رجوع کون کے اللہ تا ہر وقت بے استغفار رجوع کون کے اللہ تا بل کارسو اے انی آبابت حب الخیر عن ذکر ربی تجالکو جہاد دبارے اسباب اغی سر مینوا اسو ند جہاد اغی سر بے مینا کولا راتب برس کیا وغا اسنو تا قتل بے جہاد آلوانو مینے ور سر کولا اغی تبے قتل علقہ دی آیات مبارکہ بیاگانی ترجمی دی اس غورزہ علیہ بلاشی خو بس غاڼو ته زمونږ ضرورت نشته کومه مقصودی ترجمه ده بس هغه لمونږه کوو ګور او وهبنا الله وای بخشش ور کړو مونږه داوود علیہ السلام دا سلیمان علیہ السلام نعم العبد سخست بندو انه اواب اے ډیر روجو کون کېو الله تا از غورزه علی کله چې پیش کړی شو بد باندې بلاشی په وخت د مازیګر الصافنات الجیاد اغا اسنا کرا راغ قتل اسنا اولاړو کنه الصافنات الجیاد کرا عمدا اغا اسم چاغدا سے خپې درې واړو چې تکړی په یو په باندې رستونای باندې اولاړي دغه ته وای عمدا او جید کرا اسنا فقالا نو سلیمان علیہ السلام انی احببت حب الخیر یقینا زمین ساتما من دی اسن سرا غن ذکر ربی غن ذکر ربی دواجی دیا دولو درب زمانہ ایزو خودی سرمین ساتما ولی زکدا د جہاد د پارا یو آلدا دواجی دیاداش در رب زمانہ اے دے سرمی من ادا او حدیث پاک کے راضی نبی علیہ السلام از
هغه له به خپل صادر باندې د مخ صفا کو ها نبی علیہ السلام او نبی علیہ السلام اے اسرا من ساتي او من ور سره کوي زکات د جهاد د پارا اعلی او الله د اسنو بده تندو کې خیر ای خوده امام تبری دا وای کلا کلا به ولدا دا ځایونه وینځل او بو باندې ها حق په ولا کلا کلا وینځو نو جهاد دا جهاد د پاره یو اعلی ده کنه اساته او الله د دې تندو کې خیر ای خوده حدیث کې راځي نو سليمان عليه السلام اسونو سره مینه وا نو چراغ مینه خور سره وا یارا دا کومه زیدار دي دا سیویز غلوي نو ویز غلوي نو ادمر لری لاړل رستو ور پسې دوړه رااله حتا توارت بالحجاب تر دې پورې چې بدوړه کې پړ شو نردو غلیا سلیمان علیہ السلام واپس کئی ہا دا اسنا غلیا بما باندے اے اسنا واپس رالل فطفق مسحن بالسوق والعناق شورو شو سلیمان علیہ السلام چٹاپے والا چاپی کو لکھا بالسوق پنڈائے دا اسنو والعناق او سٹونا دا آگے سټونه داغه هغه ولا چاپی کولا وزر ټانګي وی کنه د خلکو نو بس چې څنګه به اسپرانیستنه بس بیا بلګیاو کنه خپې به ولا دا کولې هغه له به ولا زور ورکو دا سټ په ولا مګو سټ هغه به ولا مګو اے دا بس زمونږه ترجمه شوخه مقصودی باقی نورې ترجمه بعد داوي سليمان عليه السلام راغه مازیګر ټیمو اخو اسونو کې ګرځیدل نو اسونو هغه مشغولتیا موز د مازیګر هغه ته نه هیر کو ها باز خلق دالي کړي نو چې موز ته نه هیر شو نو نور پرې وته نو سوچ راغ او خو ما نه موز لاړ نو بیا څه چلو کو الله نے سوال وکړ وی الله حتا توارت بالحجاب نور دقت پرې وته ها نردوها الله نے سوال وکړو الله د نور وی راوچت نو چې راوچت یوګه نور راوچت کو دا نو سليمان عليه السلام ولګید او موز هغه قضا الله دا نور را واپس کو سليمان عليه السلام موز بیا وکړو اے چې کله سليمان عليه السلام موز وکړو بیا سوکړل پتو پېکا مسن بسو کې ول اعنا تورې راواستا او بیا د خپې او د سټونه د اسونو کوه خپ وستاسو د وجه مانه مسکزا شه بیا خلک وای سليمان عليه السلام نو مسکزا شه نو اسونه ټول سکړی وو بچا تور باندې د خپې او د سرونه والی او ایتا نو مسکزا شه ته او چرګم نشي لالولې وای خلک پکې داو الکه دا خبره نه ده ها سليمان عليه السلام اسونو سره مینا وا د جهاد اعلی نو چراغ اسونو کې ګرځیدو قرار اسونو مزیدات نو سليمان عليه السلام می انی احببت حب الخير ها بیزد اسونو سره مینا ساتم ولی ور سره ساتم غن ذکر ربي د وجه د یاداش د رب زمانہ ها دغه ما طرف را یادېږي کنه اواز کې نو بیا خو ترجمه بل کې بل شانی کا کدا بر خبره ای یو بل همدا ها بیا خبره پکې نور راو باز دي کنه بس دا خبره شوخه فتوا پکانو شوروش سليمان عليه السلام مسخن بټا پکولو والخا لا بسو کې د اسونو په پړډو باندې ول اغنا کو دا غي پسټونو باندې ولقد فتنا سليمان واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين آمين آمين آمين